واه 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 ماشاءالله دا دعا کا یار دغه د پخوانی خلکو یو مشکل بل پرشتي سم به داد محمد نمی دی به دا دعا کا بلی دا دو ماما دا دو کاکا او غفران تستړی مسی تستړی مسی بیا دختر مبارک سه دختر دو ما څنګه ده بیخی زه اوس لیدونکو سره شریک کوم ستاسو شریک ک بیا ما او تا غا سلامونه هیوادوال خدای دې وکړي روغ جوړ او خوشاله بس د اختر دوهمه د کوچنی اختر مو بیا مبارک سه اختر ماشان خبرونه ده نن ان شاء الله په خبرونه کې مختلف میلمانه لرو هم دا تر څنګ دا دعا کام لرو چې دی به هم په خوام ډیر جنگجالي سړی اوس په میوڅه جنگجالون په خبرونه کې وسره وکړو هم دا رنګز ما یو بل همکار دی چې اوس د خیر استډیو ته را داخليږي او د یو شی بل ته مې ځوان دی چې هغه تاسې لیدلې دی چې په ګرمو تیلو او غړو باندې دی مخ پریولي او سیخ په غاړه باندې کتی او نور ځینې شیشې خوري حتی بوتلان خوري دا چې نه پوهېږم چې د ده معده د چی څخه جوړه ده هغه هم په خپرونه کې لرو خو زموږ یو مشر میلمه هم د خیره په خپرونه کې راسره دی تاسو د نامه او د آواز د هر څه سره اشنا یاست انشاءالله په دوهمه برخه کې به هغه زموږ سره وي دوستانو نو اوس په سر کې ګورم چې د هغه زموږ همکار السلام علیکم دغه لکم سلام وعلیکم السلام جوړ خداس کلک کلک مو چاخلې په اختر جو مبارک سه ستا د اختر مبارک زنه عبادتونه جلا ته پرون چیرې تللی و تشته دلې سبا درته وایم د پرون دوه نه ګنګستې دوستانو دوه نه ګنګستې چې ماته نه لول د اختر څومره نه د اختر څومره اکثر ته خوره کې ولې دای کې خو مشران دی ير کړو اخر زمانه د یار مل صاحب السلام علیکم اختر مبارک وعلیکم السلام مکه وو وسله اوس به ما ستاسو بخښه کوي بخښه کوي هاي اوس کشران دي مشران سم چا اخلي مګر مشران کشران پر د اثر ولا کدا سټینګ ټینګ مچ کدا نه اوس به ما سر مچ کړی و دی به دی ولاړو اوس دغه ډیره مننه وندای دی وندای دی جان خیر الله خیر جفا نصیب سي ارمل صاحب دوستانو د اختر په اول غیر حاضر و ما چې زنګ ورتواله وي ز میلې ته تللې ما د کندار کې ماشالله شایسته میلې زاین خصوصا په دغه وخت کې دالې ته ډیر وزي د تشتلې نه نه ځان راورسې بیا هم ځان را ورسوي د اختر مبارکي ورکې ورلې دکته اوس ته خو ما دغه ته پرېږده السلام علیکم ګرانو یوادوالو خدای جوې کې چې جوړ او خوش خوشاله تر او تازه په کولاده آماده به ناس چاس او د ازمش خبرونه به تعقیبوي د کوچنی اختر مبارکي ټولو یوادوالو او د نړۍ ټولو مسلمانانو ته وایم خدای پاک ما همیشه خوشاله او سرلوړی لره یارمل صاحب تاسو ما پر کم کاج څنګه کړی دی ورور ما سره عزت کوي سیالی را سره کوي کم لاره یار چې در یار پات سي سره د چیش دی خرول دی کچ او بس بیا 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 د منو ما سره خبر و چې تا هم دا کالی کړی دی ما هم دلې نو دوستانو کالی د ادب غنامه جمع خبر ما کوي خاکسار صاحب خبر ما کوي مال دغه کالی وک د نه کول دوستانو د افغانانو لباس ډیر شایسته لباس دی څنګه خصوصا دغه خپل افغاني کالی او صدری او دوستانو خولی پټو دا د افغانانو یو خاص دود او رواج دی چې ډیره وخت صفات مختلف شکلونو باندې جوړیږي یو ترخیزي دی یو شابازي دی یو کالری دی مختلف نمونه لري رشتام رشتام یارمل صاحب نو ته دا راتوي د اختر پاول د څه وکړ رشتام د اختر پاول ورځ بس را ولاړ سولم ادګا ته ولاړم هغه ځای چې بیرته رالم اول بس د مورکی لاسونه ورمچ کړل بیا د خپل فامیل سره مې اختر مبارکي وکړ بیا ولاړم واره د خورکی کړه ماشاءالله نو حالته مې هغه مې موزر کړل دا غورسته بیرته د کندار اډې ته ولاړم او دادی چې کندار دادو ما کړو نه ورته دادو دې کړو خو بس یا هر اسه بعد و نو سو وکم ګور شل یار مل صاحب دا سړی زما سره نه د سم د اختر په ول هغه زما هغه سنمیږي مدو اغه کړه ورغلی وسار وخت ورغلی او مګر زما تر کول دغه کورس ای تیر سم ما د خدای جنگ غواړی دا و هم څه په وکم په ما ملامت اوس به مننه ده دغه دغه یک یک دغه مننه به وکم یو خاص مننه د زمور د خبرونې د معلم لا تړکون کو څخه سوپر کولا د ژوند ورځې مو د سوپر کولا په خوندور محصولات سره شکل کړي سوپر کولا وای کیفیت سمج دی نو شجانې کې د روډي څخه ورسته او څه ډیر خوان کوي او ډیر خوان کوي نه پېژم چې دا ګلو ما او دغه شلې دی او کنه کولای شي چې دا نه دا دې ورته ګوري ایار مال صاحب مول سم په ستونی کې مې شی باندې سیلار راشه دغه پیپسي دې رنده سي چې تاسو سوپر کولا پرسته دا او ته دغه د پورته کفن دغه د وخت وخت اوس دغه سي اها اها نو شجان نو شجان زبیا ټاک خورم د خیر سره تاسو سوپر کولا خورم یار دا د څه شی راکې خو د سجګې و درول ماشاءالله
شابر دو ماده اوس باندې یا یا دغه کاکا د پخوانی کیسه خوراته وک په خواب په داخلي وطن کې د ماشومان ډیر نوازول کېدل اوس د خالي نغدې پیسې کې چا ما ورکړ خو سید نس کشمش ته نه بادام سره نه غزرین زرین د سملان سره چې مور پلار په لاس کړی په کلی کې به وروره او چې میوه په ټولول یار مال صاحب د منز هغه د نقش منز دی وويستي وام په خواسي باختر وو اول خو به زموږ اختر له ماښامه لا پایل سي ماښام به مورونه بل کړو شابش بیا به مو لاسونه سرو کړو بیا به مو ټوله شپه چورتونه ولسي اوس ساختو سار کېږي څه وخت بیا سي به کله سار سی لالا به لس افغانۍ راکړي شپې پر یوه بجه به په ګلې امام کې ګرځېدلاست ای ای ګوره وام وام سار وختي سي به را ووت لالا به لس افغانۍ راکړي لکه موټر سي بیا راته رانیولی وو بالا مو شی نه غوښتو اوس خو سي وام پنځه سوه وزر نه کېوار دای درته ګوري وام ما وام زه مري وایم لکه جنګ سي دي ورسره کړی وهلی دي د اختر په اوله داسې چمکوي دا ولې ډېره مننه ډېره مننه دادا اکا ته یو وخت کوچنی وې یا تو د دا ولدا کوچنی دی کوچنی دادا کاکا دا خو سپین ډېرې نه هم پیدا سوې زما د ایزوانی ده ما د ایزوانی تیر کړې د سی خلګ ورته الله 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 شاب ګوره ګوره ما ته ودې کا وخت راکوي ستاسو وخت زه هم یاره وام ګوره موږ ته خار پراکه زما مختوم پرتی دي مام لږ چټک ماته یار یا یا وسنه وسنه دوستانو زموږ د ملګرو بندر ډیر ګرم دی شیرین دی زموږ په دوامه برخه کې ډیر خوږ میلمره سره دی مشر میلمره سره دی همیشه ستاسو په حکونه کې جنگجالونه کړی دی تاسو به ژغونه اوریدلی نو خو په خبرونه په دوامه برخه کې ان شاء الله د نږدې را سره ویني ولنده د عمل ور دغه خبر سره بیا هم زموږ سره اوسئ بیا هم ښه راغلاست درته وایم لیدونکو چې په خیر خپرونې ته راغلاست نو زموږ سره میلمه ناست دی خو دغه څخه به لږ وروسته خپرونه شروع کړو اول به راستو د دغه خپل معلم ملاتړ کوونکو څخه مننه وکړو اوس چې د روژې مبارکې میاشت پای ته رسېدلې ده د اختر مهربانه غږ ستاسو خوښۍ ته تود هرکلی ته لیواله ده او د اختر په رارسېدو مو د زړونو دروازې خلاصې کړي د فامیر ګروپ شرکت د کوچني اختر په رارسېدو د افغانستان زړور ملت ته مبارکي وایي اټک یو غوښتلی څوک دا د دې خاص شعار دی نو اوس خپل د میلمه سره د خیر مجلس ته دوام ورکو دا میلمانو تاسو د نامه او د څیرې سره آشنا یاست چې همیشه تاسو دا فکر کوئ چې په د خبرونې په پای کې بیا تمن په د ګردي میزونو توده بحثونه کې میزونه مات کړي ستاسو په سر باندې خو نه هغه سې نه دی بیا هم شرغلاس ورته وایي د اختر مبارکي ورته وایي هوتک صاحب محترم په خیر راغلاست اختر مو مبارک بسم الله الرحمن الرحیم تشکر شغله یرمل صاحب د المار تلویزیون طلوع تلویزیون او طلوع نیوز تلویزیون څخه مننه همدار از د ټولو همکارانو څخه تشکر چې ماته مو دا موقع راته مساعده کړله او زه راغلم چې د خپل هیوادوالو سره خپل د زړه خوله شریکه کړم همدار از تخنیکي همکاران او نور میلمانه چې د برنامې څخه پسته هم راځي خپل سلامونه او احترامات ورته وړاندې کوم او د افغانستان ټول مظلوم ملت ته د کوچني اختر مبارکي او د روژې د عبادتو د دعا د الله پاک په دربار کې کوم چې الله پاک ټول عبادتونه د دوی قبول او منظور کې په خپل لوی دربار کې مننه نن په خبرونه کې داسې خبرونه کې میلمه کړی چې همیشه په هغه میزونو کې تاسو کښېنئ چې هلته د هیواد په سرنوشت باندې بحث کوئ په سیاست باندې په نورو برخو باندې نن موږ غوښتل چې لږ ستام پر څیره باندې خندا راولو لږ د ځوانانو سره هم کښېنې یارمال صاحب زه یوه پوښتنه کوم د چا څخه دا ډېرې پوښتنې ما کوتک صاحب ته خو سي په دغه خبرو کې میلمه سي په دا تودو خبرو و مالته ستې دې خبرې شروع کې زه دوه درې متره لرې له تلویزیونه کښېنم یې څه خوشکه کوي وام دا اوس په کور کې یم دغسې خوشکې که بیا په کور کې بل نور خوش کوم ستا پر تا باندې مننه تشکر کورودان نه کور کې زه ډېر نورمال حالات کې یم خوشک نه یم خو کله چې په سیاسي برنامو کې یا سیاسي مجالسو کې یا غونډو ته دعوت سمه بیا د خپل اولس
هغه درد زما سره موجود وي، نو زه غواړم د ټول افغان اولس او خصوصا د اوسنی حکومتي چارواکو سره د اولس درد شریکم او د زړه د اخلاصه دا خبره ورسره کوم. په کور کې ډېر نورمال زه، یعنی دا درته وویل چې هلته نور هم خوش خلک شته. خوشک یو څوک ستا خو نو ته خپله هم پوهېږې چې هغه ته موږ ټوله څه شي تسلیم یو، هر څوک پر سر یو قومندان لري. بلې بلې بلې، هغه یو قومندان ستا. تشکر، ډېره مننه. یو پوښتنه مې بله کول، یو څو سوالونه لنډ لنډ درسه کوم او لنډ ځوابونه یې غواړم. مهرباني مهرباني. ماشاءالله تاسو خو ډېر دوستان لري، ډېر خلک به در باندې ګراني، خو زه غواړم چې د درو کسانو نومونه واخلئ چې په تا ډېر ګراني. که نه څه هم دوستانو د ده سره ښه یو څلور د نږدې د څنګ ملګري هم ورسره راغلي دي. د درو کسانو په تا ډېر ګراني، یعنې عکسونه یې نشته در څخه خالي، زه نومونه واخلم. په کوم وخت کې، په کوم زمان کې؟ دا خو دویم انقلاب، یو جمهوریت و، یو دا و، یو څنګه و. چیز ما په ذهن کې ټول ژوند کې چې پر تا ډېر ګران یې، همیشه دې په ذهن کې وي، همیشه دې په یاد وي، او ډېر در باندې ګران. مننه، تشکر. زما قبلګاه ما ته ډېر ګران و او ډېر محترم و، او دغه دعاګانې وې چې زه نن دغه ځای ته رارسېدلی یم. په دوم ګام کې زما یو بچی و، عبدالحمید هوتکی، په هیواد راډیو تلویزیون کې نطاق او خبرنګار و. شاید تاسو یې عکسونه هم لیدلي وي، ستاسو د تلویزیون څخه نشرم سو. هغه شهید سو، و اولاده یې پاته دي، خو خدای دې نه ایتمان کوي. ما غوندې پلار لري. په تو بل په افغانستان کې مې په سیاسي او وطن دوستۍ او ملت دوستۍ، وطن جوړونې او اولس جوړونې کې ښاغلی ملي مشر کرزی صاحب ته زه ډېر احترام لرم. کرزی صاحب ته او ډېر راته ګران دی. یو مې پلار، یو مې زوی چې شهید سوی دی، او یو ښاغلی جناب کرزی صاحب چې زموږ ملي مشر دی او زه ډېر وخت احترام لرم. پرون مې د اختر په اوله ورځ د ده سره د اختر لمونځ ادا کړی دی. دا یو ملي شخصیت دی، د افغانستان د جوړولو دپاره یو څیره ده. نو دغه درې کسان نومان مې درته واخیستل. نو دوستانو، یو کس نوم یې نه واخیستی، هغه به بیا جنجالونه ده ته خپله ګوري. خیر، نه هغه خو هغه د پر دې شاته مسایل دي، هغه کورنۍ مسایل دي. تا په ملي کچه پوښتنه وکړه، باید په ملي کچه زه خپل اولس ته هغه حقیقت ووایم. راځم یو نورو سوالونو ته. لنډ لنډ دي، لنډ به راته په ځواني پسې څومره ارمان کوي؟ دا نه اوس پوښتنه ده، هېڅ ارمان نه کوم، په دې خاطر چې ځواني کې سړی تجربه او عقل پوخ سوی نه وي. هلته زما سره د خپل اولس درد نه و په ځواني کې. اوس زما سره د افغانستان د پرت پرت د نر او ښځه، ځوان او زوړ، د پرت پرت درد په هره ژبه چې خبرې کوي، او د افغانستان یو ټوک د طبیعت تذکره ورسره، د دوی غمونه زما سره دي او زه غم احساسولی سمه. نو زما سره د دوی چی شی دی، د شپې ورځې غم او فکر دی، او ډېر ورته احترام لرم، او ما دردوي د دوی په درد باندې زه دردېږم. او یو دا راته وایه، یو لنډ سوال دی. یو ورځ داسې راغلی دی چې په کور کې ټول د کور کار تا مخته وړي؟ بلې. هو او یو بله پوښتنه دا ده، هر انسان یو منفي نکته لري. بلې. ستا منفي نکته څه شی دی ویلی شي؟ بالکل بالکل. نه، زما منفي نکتې مې تقریبا کله چې یو څوک ماته دروغ وایي، زما ډېر بد جینې کېږي، او پر حقیقت باندې پرده واچوي. زما منفي نکته دغه ده چې زه په هر مجلس کې رښتیا وایم، خو خلک ماته وایي چې دا ستا په تاوان ده. زه هم زه د تاوان پروا نه لرم. زه باید د لوی افغانستان دپاره لابي وکم، او د افغانستان د اولسونو دپاره لابي وکم، او د ښه حکومت او حکومتداري د ملي حکومت دپاره لابي وکم. دا چې بعضو خلکو باندې بده لګېږي، هغه چې ما ډېر غواړي چې زړه ته تیر کړي، نو هغه مې یو څه بیا
چی شوی یو دکه را کوي راڅه یعنی د ځان څخه ملي کی دغه هغه منفي نقطه نه زه پښتنه نه کوم یا والله که وکیا تاسو جنجال مکو یو نه فرزا مهرباني ته کې صاحب ډېر بخښه دې زما زه خو مې پښتنه کولای سم ولی نه تراتو چې په کور کې نه په بازار کې یو وخت دای څوک در باندې پیرسو وي دي چې در تام خوش کی او ته زنده بیردل ولا دا ډیر جنجالي سړی دی لار ورکه امکان نه لري زما په فکر رښتیا به درته وایم بله و نه یم ورسره پیرسو وي ما درته و نه وایم نه پیرسو وایم او نه می ترځان بل دغه سي تر اوسه دا چې څوک نه دی کتل ډیر ښه ډیر ښه او یو پښتنه ده دسم لرم یارمل صاحب ما نو څه کړم په بل برخه کې زنده وکړم زه داس خلک دې پښتنه لرم چې وخت لاندې پردا ساسي میزونه کې موږ دلته اکثریت وخت د ساسي ترمنځ یو څه جنجال راسي دا څه وخت هم راغلی چې د خبريال سره جنجال کړي یا تا کړي یا بلې وستام کاچوري د خبريال سره مې نه دی کړی د میوان ټلویزیون په نامه باندې یو ټلویزیون د وزیر اکبر خان په کم سرک باندې وو یو ورځ د رشید دوستم یو نماینده را سره ناستو خو هغه یو خبره وکړه بیا مې ورته وویل چې زه افغانم د افغانستان بچی یم او چې په هر چا کې څه نواقص وي منفي او مثبت نقطه ولري زه باید ووایم خو ستا دپاره دغه لازم نه و یو ځوان و خبرنګار ته مې وویله مازما د سینو سال مطابق او یو داسې شخص چې هغه استعداد هم علمي استعداد ولري هم خاندانی استعداد ولري نو چې تاسې دا میزو ته دعوت کوي ښه به وي دغه مې یو لنډ پیغام که خپل هیوادوالو ته په پای کې وایې د اختر پیغام اختریس پیغام دی خاص خپل هیوادوالو ته څه وي نه خو اختریس پیغام خو حکومت ته باید ووایم دواړو ته چهار څه ستا په زړه کې تا هیوادوال راته ویلي هیوادوال خو ډېر غریب بیچاره در پدره هغو څه حکومت ته ووایې دواړو ته کله چې حکومت او ملت لاس سره یو کړي حکومت د ملت ته واوري او ملت د حکومت ته واوري بیانو د جهان یو طاقت په دې دوو سترو قدرتونو باندې زور نه رسیږي افغانستان 50 کاله انقلاب تجربه کړی دی بس تنور مړی انقلابونه جنگونه زموږ نه دی په کار نورې توانم نه لرو پر حکومت باندې می ژغ دی چې د اولس دا واوره د حکومت ته انکشاف ورکه یو لوی غټ ملي مجلس یا ملي شورا یا جرګه یا لویه جرګه د میرویس نیکه او احمد شاه بابا په قسم باندې راوغواړه او امیرالمؤمنین تم د لوی جرګې په خیمه کې ځان ښکاره کړه چې اولس دې شاته ودرېږي او بیا جهانیانو ته موږ وښوي چې افغانان هم په توره غښتلي او هم په سیاست غښتلي دا مې پیام هم اولس ته دی چې د حکومت شاته ودرېږي او هم یې حکومت ته دی چې که غواړي چې کامیاب شو اولس ژغ واوره جناب محترم د اولس په مابین کې ودرېږه نو انشاءالله دا حکومت به هم قانوني سي او هم به ملي سي او هم هغه زموږ 50 کلن د شهیدانو ارمانونه د کندو او د یتیمانو ارمانونه به ځای ته راوړي ډېره مننه دوستانو تاسو ته بیا هم د اختر مبارکي وایم لنډه دمه لور د هغه څخه وروسته بیا هم زموږ سره اوسئ بیا هم سره اغلاس هم دوستانو لکه څنګه چې مو عادت سره کړی و په دا برخه کې زموږ سره یو داسې ځوان ولاړ دی چې هغه به تاسو ډیر حیران کی او په ایشولو غړو باندې مخ باندې چې همدارنګ چارمغز چې ډیر کلک پوستونه لري هغه په تندی باندې ماته همدارنګ درغه تر څنګ نور نه ماشونه لري شش هم خوري خدای دې دته خیر او مشتم خیر پېښی چې داسې نه یو دا سړی خطرناک را مال میشي اول به د خپل هیوادوالو خپل ځان معرفي کې مهرباني دا کې مرسته په خدمت کې خپل نوم ورته وایې اختر مبارکی د اختر مبارکی ټولو کارمندانو ته او ستاسو د کلی برنامې ته او ټولو هیوادوالو زموږ د برنامه په لایف ډول سره ګوري د کوچنی اختر دویمې ورځې د خاص آمدګۍ سره ټولو ته یو تبریکي وایم د زړه له تله ډېره مننه خوشحاله اوسئ نو نن زموږ سره باسنجان راسره دی د یو ډېر څنګه دې د خطرې نمایشو ته مخه کوي چې ته دونه ریسک واخلی او داس خطرې لوبې پر مخ باندې یوسي چې هغه ډیر خطر لري یا د دا ماتول د جو چارمغز یا د شول غړو شوق مې ورسره ومني شوق دې ورسره کور کې نه درته وای چې تلې ونی سوې نه نه درته وای یوه نه دې درته ویلي
نه نه درته ویل ورته ورته لوس نه تا خو کم توان نه کړی اوس غړی ما دې ان شاء الله پر جوش راغلی د دنیا د مې ګورو نو اوس اول د غړو کړه چرمغز اول به غړی درته کوم دوستانو تاسو ورته ګورئ چې رازه ته هم راسه او هم رازه مهرباني دا چپس به ورواچو چې د کړای داخل کې دا غړی دوستانو تاسو ګورئ چې دغه دا خو پټا ټیم ورا چې یو دومره سړی دی نو را چې صبر وکړه دا خو ولان ټیک د دال ان چې کوم وجه دا غړی پټا ټی و ام ام ستنه به ور پټا دوستانو ته شو دوستانو تاسو ګورئ چې ډیر شویل غړی دی هغه پټا ټی په ډیر کم وخت کې سړی کړلې او دا د کیمرې نه کاغه کوي د داخلي کچې دا د دوستانو تاسو ته وګوري زه وینم دا د کیمرې ته ښکارکا وګوري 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 دوستانو دا وړي جوش کې وګوري مړې کړ دا غلک پوری او مکه وي دی مکه وي دا سنو کنا می خورال د خبرې کړه دلته بنده غمالو څه کو ولای زه زپر د بیریږم هلته ګور الله اوس ته ګوري دوستانو عائشه ګلی غړي ته په یخو بولاس نه سفر ولای او کومل بس الله التا ګورا تاسو ګوري چې مخ ډیر نازک پوس لري دلته سترګي هم دی خو دا سره هم پیسې ده نه سیدا و امر یار افرین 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 یار زو دا چا کار نه دی کور ودان کمال دی فاک صاحب چاپ چاپ چا کوي تاسو ویني چې وای شو ولو غړو باندې دا یو کمال دی خدای ورکړي قدرت چې یار یې سو کې نسې کولای دا ما ما زه دا لاس دې زې خومشتي چې یعنی واخه ډیر ډیر ګرمو او دې لاسونو مخ په پریلې دغه مننه ته اکثر صاحب سره ته دسمال واخله دسمال براوړم او دای به راځي اوس کم نمایشی جرا کو اوس بل خیر سره چرمغز درته چرمغز سر باندې و ان شاء الله دغه دی کدا باندې دسمال باندې ما لاسونه پاک کړو او ته خدا له یارمان صاحب اوس په دای اس نه دی سوي هیڅ دادی وی ګورا و ما خو ته هاي مال می ریس نه دی پسوي ته دغه چې مخ دغه اوس وځه باره بده تڼا کې پر واخې و ما کو زما به خي کار خلاص ته اوس لازم ما مخ سوي نو دا تاسو مخ ته ولاړ نه نسته ډیر عادي دی دا ملاس دا بل لاس دا مخ ایا مال صاحب دستان ته مخ ښکارا کړه دغه چې کیمرې کې مخ مخ ته دستان وګوره هیڅ نه دی پسې د مخ او دا یې ډېری شولې غوړي چا ته غو پټاټې سره کړې وای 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 ډېر مله کار انسانانو کې دغه انسان دی یار په لکاو کې نه پس لسکاو کې و سر ته ګوره د خبرو ماشينه ته ما چې سي یار نیمو خو خبرو ماشينه و سر ته ګوره و چرماغه ته ګوره چرماغه چې په چې ما دې زو دغه نیم خبر په ډبره ما ته هغه خزم مت ولا سر ته چرماغه په چې ما ته یار دا څه سر ما تم له یا په سر ما کو و دا غره دوري کدا سره خوږيږي ځوانانه ازمان ال تکشه نه غو پیاله ورک په غبی مات کې په ټوله بي وو خدای دا د خپل ور پیاله خیر سره ټوله ور تک ما و درې ټوله چپ سي داستان تاسو ویني دغه چرمغز دا یو نری ټوټه ده چې سر نه کوم شي چې مکه ځکه غړ سوي دي دغه چرمغز پر شوي نو ځکه دغه کښنه د سمال در تندې تړي چې دغه یو طرف بل طرف ته نه ویږي یار مال صاحب دغه سړی تاسو نه مایش ته کچيري ولې دغه به موږ جر جر د سر ټوله وو خیر الا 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 وی ماچیر ماچیر دا جماعت ولا ما تا موږ بیا یز دود خدا دې خورا وژ انسان یا ز دغه زای طالیان چې دا متیج څنګه افرین دا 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 ستګ کله دا ته په خټکی باندې وروره کجانه په چاړه خټکی نه سه ما ته ولای ما ته کوم زمانه افرین یار کمال دی کمال دی خوراک دې ورنیس کولای دا یار خوراک یې مراته بس بس یار وګوره خورای وژ انسان کم سر دی ته وګوره وګوره دغه دې دوه دانې زما دې دا نزم و ما ما دا زما دې ما ول ته تر ولار څه تمره ولار څه نو کوشش وکړه امکان نه لري چی شي اوف څنګه سو دغه پټې ورکې یو شی ورکې دا نار چا کار نه دی او راځي یو دانه دغه لافات دی ته نه ماته خکسار صاحب یا یا ما په وسه نه ته ونی څنګه نه زور پروا ته یا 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 ا سړی سرمته سرمته ما کو یار ما صاحب تا خو کا خلاص دا ګر د ماته کنه په ما ماتي یار ویل ډن یار افرین افرین ته دل تر ته دل تر سره جانانه دل تر تاسو ورته وګورئ دغه سمې دا په چټو کې په چټو کې شامل سمې دا بیا دې قربان سم سر لا ټیټک یار دا قهرمان د کټ کې تشویق کو دا د نړۍ یا تل راځي شاباش سره کا دا دا تل شاباش شاباش دا غي افغانان له خدای مهربانه دی وخت به مخ تاسو وکړل بس ته یا ته ته خو مې ولرا ولار څوک خلکو ته مې ما تاریخ بیان وز ما تاریخ ته نه معلوم
دوستانو ډیره مننه زموږ د معلم لاټړ کوونکو څخه مننه کوو چې زموږ پرونه سپانسر کړی ده ژوند ورځ مو د سپرکولا په خوندورو محصولاتو سره شکلی کړی سپرکولا وای کیفیت زموږ دی دوستانو زموږ به یوه دانه د خپل میلمه ته ډالۍ کړو چې ډیر ګرم غوړی پر ځان باندې اچولی او د هغه تر څنګ باندې جوزونه چهارمغز په دغه یو دانه دغه لږ وڅښه چې دا مازې چې د غاړه یار زوان دا سره په ژوند کې څه وکړل خو درته مې ویل چې یو کار وکه وکه اوس خو به دا جواز په سر ماته ولا متول د تر سر ما په لې ته مهرباني راځي مهرباني ډیر مننه چې خبرونه تر اغله لري تازه ولاندې پښتنه ځکوم دوستانو دغه ځوانان باید تشویق شي د دغه ملي تجارتان دغه ځوانان حمایت وکړي همدارنګ دولت توجه ورته وکړي خپل څه ویل ورته لري چې هغه کسان ته چې تاسو تشویق په دې برخه کې زما د خلکو نه مشرانو نه خپلو چې ډیره توجه ورشکارانه ته کې ځکه زموږ تاسو په هیواد کې داسې وړتیا وشته چې کولای شي چې په سرو غوړی باندې مخ خلاص پرمینځي کولای شي چهارمغز مات کی کولای شي چې موټر تشکی په خولې باندې نو زه خپلو مشرانو مې دا خواهش ده چې ورزشکارانو د جلب توجه کې ځکه زموږ ټول اقتصاد خراب پد دا اوس شخصا زه خپل ډیر اقتصادي مشکلات سره مخامخ یم نو زه دغه نه مې خواهش ده چې باید ټولو سره کومک وشي همکاري ورسره وشي ترڅو یې مایه کې ترڅو ټول ورزشکاران له هیواد د هیواد په خاطر باندې بهرني هیواد ته ولاړ نه شي ډېر مننه نو تا یو بل نمایش هم درلودې زما فکر شي شادي خوړل اوس شمې ما کوم تو زه درته راوړم آیار مال سباسته بالا می زله پلی تر از ځوانان څه لیدلې دي امکان نه لري تر از ته زړه لري دغه سړی ته وایي چې دوستانو تاسو ورته وګورئ موږ مصرف هم نکو دغه یو غټ ګروپ چې هغه ټول کلی رنه کو دغه کپ یو نیمه دقیقه کې دغه نمایش اجرا کې بیا به نور خبرې هم سره وکړو صحیح ده یا مې را باندې تو مام یار مال صاحب ته کیا ک سړی مال سي ملکیږي دا سه خو لکه د اختر ما چې د اختر میوه خو ما ما چې ولا کده دا ولکه میوه دونه په خوان خوړلای سو یار مال صاحب زره دغه ورکه دغه بیا زر ورکه په لاس کې ورته ونه سو ودره ته ګوره په پاره ته غوښونی سو خو نه په خوان خوړلای نو لګي نو لګي تیر ځکړه ما کوم سړی یو یسته کومل اوف پر ظلم او ګوره چې زمر بچان هم داسې کوکیان خوړلې اوس به موږ ولې ډوډۍ راوړلای زړه مې داس کوي قربان استغفر الله دا سړی اوس وامداس دا اوسپنې ماشینې دی یا وام ته ورته وګوره دا ګروپ دا د دې ماشین د اوسپنې دی دا سه په خوان مو ته او ګوره وام دې خرپای پرې ژه دې لپاره پستا ډوډۍ نه څه خوړلای پستا ډوډۍ نه څه خوړلای ډېره مننه ډېره مننه بس ډېر مخره بیا هم دغه ورک تک انرژي وخره مال خو یا ورک قربان دي سمو ماریان دي کلم ډیر خوندور یو بل نمایش دی دوستانو سیخ خو متاسفانه چاغه ډیر وژ دی هغه اجرا کولای شي کنه هغه خو ډیر وژ دی چول د سی ډیر وګ د واقعا چا هغه نه کیږي ان شاء الله په بل برخه کې ان شاء الله تاسو ته نمایش وړاندې کی لاند نظر به زده خاکسر صاحب پر وخت خاکسر صاحب څنګه زموږ د اباسین ورور دغه نمایشونه اباسین ورور ته زه خو سلام کوم چې زموږ په افغانستان کې دغه ځوانان ستا یعنی توجه ډیر کم وکړئ کول زموږ د فار لازم ده چې دغه ځوانان تشویق وکړو په نور نړۍ کې چې دغه ځوانان یا هغه کمپنیان چې تجاران دولت توجه ورته کوي چې هغه حمایت سي ډیر ځنځ خوشاله سم نور څه پلانونه لري چې پاینده کې کم کم نمایشات اجرا کې د اسلام نو نمایشات خو ډیر دي چی شي چی شي نو ان شاء الله بس له خیره سره بعد دې په لو باندې کوشش کوم د خپل پاکی څه دا به ان شاء الله خرم شي حمایت سپانسر شو موږ سره کوشش وشي ما یم کوم سپانسر مو کې څوک ولا شي ډیر ډیر غټ غټ کارون نورم کولای شو ان شاء الله یو خبر وکم دغه سړی ما مخ کې وویل دغه رقم ځوانان باید تشویق شي وان که تشویق شي نو نه چار مغز مات کوي زی په پیاله نه سمته ولا غر ماتي په غر د تمته یو املرګاډي به ولا په لاس راو ډیر مننه ډیره مننه بسنجان وروره چې خبرونه تراله بیا به مې ان شاء الله زموږ خبرونه کې ګډون کړي دوستانو زموږ دا برخه پات رسیږي ولاند د عملرو د غس خورسته بیا هم زموږ سره وسې خبرونه جریان لري دا زما اختر الوکان چیرېږي پر کور بسړه یا به غرور کښنه یا به زوی کښنه ا دادو دادو شامو بلا سلام علیکم وعلیک السلام دلته راسه بچه اوه د اختر خورانه سره پړسه ولې دلته راسه بچه دلته راسه
چیرې تللی وې زوی؟ پر د خپل ورور دادو باندې ولې خوش کنه کچ پر ما واستر ګره باسه بغه واره په چیرې وې بچې مزارې ته په ملت للی و مزارې ته په ملت للی و د کندهار چاته پرې شو د کابل چاته پرې شو نو خمال پیسې چا درکړې زوی؟ دا پیسې مې د کور شان خرچ کړه زوړې خچال مې خرچ کړې یا په کمې خرچ کړه ځینې شان مې خرچ کړه پنځه پنځه زره افغانۍ مصرف راتلې ګوردان دیوالان ما چولې ما نه درلوده تا خو سونیم پوکړی وې سونیم پوکړی وې چې دلته کور پر سال دی ترا ولاړ شه د کور یخچال د کور ماشین ابل ورځ د په بل اختر کې بیا د مور سر خرڅ کی دا اوس کار دی دا اوس انسانیت دی دا ژوند دی زه وکړم مسستاج د لاته وای ما ولې ولې خپل د اکشن په وای وای ور پینلرم یو ور پینلرم قرضدار تاسو دروازې ما ټکول کیږي جیب همیشه ستا خالي خپل نور راسه زمون ته دغه دغه سينغ دینغ دی پیسې ور کی می لوته واسي نو تا پیسې نه را کو زه مجبور سم د کور راځه ور کی پجری باوز مزک لري کاروبار پر مختللی دی زه چې شلرم یو دغه میز دام خرڅه و سبب دام خرڅ کې بچي دا نوړل کې دی کنه دام هم خرڅه وي دا جم خرڅه وي دا جم خرڅه وي بابا با د خپل ورور د دوه ته ولي څنګه واغه خو ملي ته کللی د ګرد کل سي پورونه جمع کړی دي دا دو جرا وزغله دا سالت سر ناری دی شرم وکړه شرم وکړه در ما کشر ما دا چم دل تراسه بچه دل تراسه ما کشر ورور ما کشر ورور ز په جه باندې به مزړه پوړه و چې ما ورور را دادی ستاز ما بچه ته یو نصیحت وکي یو ادب او انسانیت در وشي دا دا چمونه مکو دکتر اوسته ورور می کشرور می ګوره د ژر جه څنګه ژر سپینه سو میلیو منظرې م کوي بیا د ژر جمن کې ژر سپینه سو اختر د پختل کې دا کم خبرې سړای نه ولاله مو ولا و شپشتنه دی وکړل زه خو ولاله مو پنشیرت و پنشیرت و پنشیرت لاندې ولانو سره ولاله شابش افرین سو دی یوړل بچې پیسې م له دغه ځا ستاله کوره ستاله کوره د پیسې نه وړم 1500 افغانۍ تاره کړی هغه می را سره ولې دی نو په 1500 در پنشیره بوتل یا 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 ل کریم ګل څخه می 1500 افغانۍ پوت کړ 2000 روپۍ در 2000 افغانۍ 2000 خپور کړی دی خلګو ته ما اوس کا شرور و دا دیدر توي چا چا کړی چا سج بل پور کړی دی هغه لمدو څخه می ما ول 2000 راک 2000 راک نو زما مشکل خو نو ول 2000 به تر راک دا پور نه ورکې سوک ستا پلار ورکې ستا مشرور ورکې ته خو یې دغه ما زه خو خود یم مګر ګوره بچه ته زما کشر ورور زما رنگ مرابا ده و اوس دا خلک وایي سپینه ژره خو جنو ده مگر په دا سپینه ژره و شرمېږه ته منظرې څنګه کوي پورونه څنګه کوي دا اختر سړی پر کور کښینې میلمانه وزر کی دا اختر بعد وروره که جانو دلته په دا کور کې خوراک ستا ورج غواړو غوښه غواړو بینډي غواړو پټاټې غواړو پیاز غواړو ته پورونه چشته کوي سبا به زه دا صدري خرڅه کوم او دا صدري خرڅه کوم صدري نو ما خرڅو نو دا خو اختر د پختل کیسې دا کیسې نو کنه چای به کوله د سپښتنه وکړه دوالي شاو بابا زه مې خبره درته کوم خپل دې دا کړه کولی په و جوړه کړی ده دا خو زما په پرماشي در ته جوړه کړی ده کله را پاته ده په خپل زوی په ورور مصرف نه کوي دا غم وکړه ساعت وګوره خاص بینکلنګ دن دي دلته وګوره دا خو در وسه په جوړه کې ما تر روان ستانه کته جو خدای خیر ورکې او تاسو وکړه به شرم سړې ګرد ژوند په لغړې توپ ته ما پلیر ته دلته وګوره دا مکو په شانو کارمل را وروره خپل مصرف کې پر ورور پر زیارت ولې کشرور د بي زیډ بي خپل کړه کولې دی وګوره په څونو پیسو ده ما ملک دا پورونه ولې کړه دا ما خبر نه یم دا کور شان زړه شان خرڅ کړه خو په در نه خوړل کېدل میلا شو د کزاړه شه ګورې زه به تاسو ته خبره وکړم په میلا د روغ غذا د خلک وای د روغ غذا هم ده د غذا چې د روغ ته پیدا کوي بالکل ستا خبره منم د زړه سره خبره واورې د از مشت ټولنه د از مشت سیواد راولې دلی دی باید مش کوششونه وکړو چې دا پیسې او رقم بچت کو یا خپل په بچانو خورو یا په همسایه خورو یا په غریب مسکینو خورو تاسو نو داسې مکه وای چې پیسې راټول کړئ راټول کړئ و هم دا یو وخت تر چوس حساب ورته وکړ په ملیون هاو ملیون هاو افغانۍ زموږ دا بې ځای تللې دي پر پټرول لاړ څه پر پاپک لاړ څه پر مشروبات لاړ څه مګر دا نه کو څنګه ته همسایه یې هغه کالګان یې کړی خواران مسکینان ستا یتیمان ستا در په وای په دنیا کې کونج ډنج یتیمان ستا په دنیا کې کونډې ډنج یتیمان ستا په سل راز زخمی زړونه په جهان ستا او ښه کرا کر کولی د 15000 افغانۍ ستا او موږ په جیب کې خالی جیب ګرځو خالی ست درې ستا او موږ په میله کې ورو په جیب کې نستا او ته ناشې مست ښه زه تاسو ته نصیحت کوم تاسو را ولاړ ما ته نصیحت کوي وای زما دغه ما ته ما
وروره از مازوی ولاد ازان سره ما بیا ازان سره شمنجری سړی سو وادم سو نه دی ما کوی زبد د اعلان وکم بره دا ډیر خوندور شی ډیر ورک دا اعلان ورک دا ټیک و دریجه و دریجه زدا شش شی دا ولا دوست ما غوړ ورته ونیسی دغه اټک انرژي پیغام راستولې دي اوس چې د روژې مبارک میاش پای ته رسیدلې ده د اختر مهربانه غیر بستاس خوشی ته تود هر کله تلیوالی بی او دا اختر پر رسیدو مو دا زلون دروازی خلاصی بی دا پامیر گروپ شرکت تا کچنی اختر پر رسیدو دا افغانستان زلور ملت مبارکی وای دیره مننه اتک دا اتک انرژی شی وی غشتلی سوک افرین براچیر نکه دستا سوک کمزور سرش پنجوی سوک نکلی دا مل خومی نده کلی تا گولدن لایپ مات که دا داغا کور پول ملیش کلی دا بیا بیور که یه دا اوچه بلاج غصخ پل کمیری دا دونه دوستانو دلت از مسترمین و جنجال ولی بایم بخیر مشکل نیست بیا نکو دا خودی را شخبر دو دا کلاس مات امرا قربانی سم بچه آخر بلا بچه نخ پروانه شروع سو خلاص دوستانو تاسی وجه در اشتیام یو دیر شایستا موضوع دا زین زوانان دا پلرون و کورنیز خدیر پیسی غالی دا میلو دا پارا پا دا سیال که چه پلار سره هم نی کورنی کم نی نو کوشش بکی دا خپل پلرون و خدیر پیسی ماخ لی خپل کارون و که او بیزای پیسی ما مصرف ہوئی بلکل بلکل سنگ داغیس شخ خبر داغیس و یارمال صاحب واکیان زمر زیادتر زوانان دا میلو شوکیان جی اما دا چه دین لیری لیری زایوتا او دادون پیسی سرائی دا کم که زمر اقتصاد ضعیفه دی باید موږ دغه یو څه داسې بچت وکړو لنډه وقفه واخله لنډه وقفه واخله دوستانو یو لنډه وقفه لرو بیرته راځو بیرته راځو او تا ته زنګونم ډیر روان دي دوستانو بیا هم ښه راغلاست خدای دې وکړي چې زموږ خپرونه ستاسې د خوښې وړ ګرځېدلې په دې خپرونه کې زه منیر احمد خاکسار یارمل صاحب او زموږ سره راسره کمزوره دادو کاکو دی کمزوره مور ته وه دا ته ورته وګوره بیا نو ماته وایي ته را ولاړ سې ورزه شارکتونه ورته اجرا که دی څنګه دی خو سپورټ کلب ته کلب ته کیسه پوښتنه درسمه مه کوه یا نه پلیدم درځم تراشه ته ته باډی ښکارا کدا خورا باډی بلډر دی ته پوزینګ وکړه دا ته وته یې زب و ستا ته دروښه یا مال صاحب دوبه مری ویل ول ستا سکړی دی په ځواني کې و تراشه چې وکړه تراشه وس جو وګوره دا کاکا ستری وکړه یا ستری وکړه وروره دلیا و ان کې غټ مالی مې په تراشه بس دلیا وز ته ګوره ته چیرې کړلې وې زه خو ولا هغه د کنو د دکان دلدلی ده په غلته هغه خواته ادرس مه راکوه بردی مه راښکاره کوه زه ادرس ته څه غواړم یا هغه ادرس درکوم وروسته چیرې ولاړلې له هغه وروسته سې هغه تنګه کوڅه چې دورې تللې ده هغې ته ورللم په هغه کوڅه کې د ستا د شامودي کور ولو بیا د هغه وروسته څه شي وکړې د غرمې وروسته د اختر پاوله د غرمې وروسته دفتر پاواله بالا سمې ډوډۍ وخوړله بالا مې ښه ځان سره کش کوي بالا سمې ځان سره کش کوي بالا نو ښه پر دا څنګ دسې ورته بیده سولمه دسې مې ځان سره کوي بالا نو بیده سولمه ته په پوس وې دا څه شي وو دا خو پوزنګونه نور ځایو ته هم تللې ته ودرې چې بل چیرې دروازه مې ورټکوله د شامو دی دروازه سمې ورټکوله هغه شامو مار ساتلی و لوی اختر ته یو دای د یو دوغه نه یو داسې ښایسته ښکرونه یې وه شامو سې راووتی داسې راته ودرېدی وایي دلته څه شکه یا خو مږ یې ښکرونه درلوده شامو خو ښکرونه درلودلیا بارا خو نو دغه کیسې وې بلا مې سوکه نو خو بلا خو نو زخورکور بېرته روان سم دا صدرې مې مشه داسې کړه داسې ولاړ وم داسې و مېلمنو ته داسې ولاړو م هر یو ته مې داسې کتل ما السلام علیکم یاره دا دوه کاکا راځه مهرباني ځای ته کښېنه د دې په معنا پوه شوې دا دا ځینې ورزشکاران چې تازه ورزش شروع کړي هغه کراټه بازان نه یا کراټه چکی پر لارې روان ټیو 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 دا نه او دغه زیبندان چکی دا داسې چې پښتنه وکړي چیرې ځې داسې ځم نې دلته تازه تازه چشمه وکړې هغه پر لار کې چې روانې خورا پوزینګ نیولې بس پوزینګ کې روانې و ام ورزش چې سړی کوي اول اخلاق لري و دا سپورتي اخلاق باندې آفرین باید اخلاق ولري وسړی دا اوس د دغه د کلب شروع و دغه رقم اوس یې ادرس ولې ګرځي چې پوزینګ اخلاق ته څنګه کار سو یانو یعنی دا چې مونږ اوس تا کوله یانو ما خو دا خو خلکو ته مثبت و مثبت نظر مې ورکاو مثبت خبرې ونه دا ژوندې لره دا دا ژوندې لره یارمل صاحب دا راته چې اختر
اختر په ټوک ټوک راغلی اختر په ټوک ټوک راغی او سونی چس پروان دی نه نو د یو چاسه خو بد نه هغه چې پخلا کړی دی یو داسې ضدي کسب هم تا لیدلی یارمل صاحب چې د اختر په ورځ د یو چا سره نه پخلا کېږي د اختر په ورځ د یو چا سره خوابه دي خوابه دي چې د اختر په ورځ ورشي هم دوستان ډېر ښایسته نو ته فکر وکړې د اختر داسې درې ورځې خدای تعالی موږ ته په موقع راکړې ده چې په دې درې ورځې کې موږ ټول خوابه دي کسان چې کوم دوستان دي کوم ملګري دي کوم همکاران دي مثال یا د همسایګان مو دي یا په دکان کې را سره نږدې اوسېږي سره خوابه دي ستاسو درې ورځې باندې هیڅ شرم مه کوئ مستقیم ورڅ په غېږه کې ونیسي الله به تاسو ته یې وزونه هم درکړي هغه نفر به بیا تاسو تر اخر عمر پورې دوست در ټولو دوستانو تاسو پر ګران اوسئ چې تاسو خپله بخښه جوړ غواړئ خاکسار صاحب حق خبره یې وکړه دا یارمل صاحب حق تا یو چا ما څه بخښه غوښتې ده که یا هغه پخوانی ولا زه څه وایم موږ خو وایم دا د پخوا وخت خلک یو له چا سره بیا دښمني وو دغه ناراستي نه کوو مینه او محبت ساتي الله وایم سي اختر راغلی لانی هغه مسایتوب و هغه د کوڅې والا هغه وایم شپږم کور لا ورته ورسم ورته هم کوم کوم غلطي راسه سوي په دا پرز ورځه کې وایم بخښه به سره کوو هغه هم سلامي راته وکي وایي موږ بخښلی خدای دې وبخښه وایم سي په ټوله په دغه کلي کې له چا سره غیبت سوي وایم دغه لا خپل وایي په روژه کې دې فکر نه و د روژې جماغ وایي د همسایه په کور نه وتلی و دا ویا وام دلته خو ګورم سره دوه ورځې تړلی و لکه په بوټو وشته وام ګورې دا خو دا خو پټي خبرې دي دا مکه وی وام دلته کلیوال دي دا کلیوال خبرې دي دا خبر ما پټه کړې دا کار د ګرد کیسې در ته کوم یار مال صاحب اوس خو نو دا خلک په ټلیفونانو مختصي وي دي د په ټلیفون اخته دي اخته دي اخته دي اخته دي اغم د بل په کور نه وتلی مخ مخ دروازه خلاصه په کور نه وتلی دي شزورته ویلې چې سکه اجي صاحب دو داس کتلې جو او زغلط سم غلط سو نه راسه درب دروزه درب دروزه دا چې په میاش کې ور پښه په خانه کې دا دغه راکړه روزه ده پر وزه کې خدغه کیږي خو باید سړی پام وکړي او ټلیفون باید نه کې استخاره دوستانو تاسو لیدلې دی غل مر تلویزیون کې یو کوچنی اعلان شریږي چې موبایل په لاس کې او یو ځای والي ته لیږي نو کله چې په لار کې زی موبایل در ډیره مې استفاده کوي زنګ منګ در ترالې او بغل ته ودرېږي پر افتار کې به خدای نه خسته داس د بل په کور نه وتلې سی به والیت ولیدې دغه رقم ده ښه دغه یو اخیری دغه دې راتوې خاطره دې راتوې د ژوند تر ټولو خوږه خاطره دې راتوې چې ستارګړې په دې دې دادو کاکا او ما ته در ټولو خاطره جالبه دغه د ستانو په تذکره کې داد محمد دی او د خلک دادو کاکا ولید ته یا دادو ما ولید و هم د ازمانم خداد محمد ده تا ته به معلوم وي و هم دا خلک دا دو په د خاطر راته وایي وایي دا ستا نوم ډېر اوږد راکم یې که وایي دا دو یې که خلاص او نه دا زما مخ دغه شی ده که زما رنګ ده دا دو ده خو خلک ټول په دا دو راته وایي خبره دی دام دغه دی دا چې ته د خپرونې ووځي بیا خلک ګلور ته وایي ښه نو بس په تاریخ دې سر را خلاص کوي ګلو الله دې راوله قربان سم هغه ترخه خاطره دې مو وایي دا دوه که ترخه خاطره هغه ده ښه چې دا ودا ول او راځي تیر سو بعد د ترخه خاطره شروع وان ګوره د نقشې هغه نقشې وویست هغه صورت وای وای د نقشې منځ دی وویست خو خیر زه هغه کوم څه و دا دوا کا وای نو دا خپل مېرمنې ته ویلې چې را روانه د شنبه ما وعده دی کوم هر نارې نا کلر چې سلور ودو نو وکی التی او خیر ما کو کیسه دا ورته کوم یار مال صاحب دا ترخه خاطره ده د نوول نو چې د دوشنبه ورځ ده شپه ده نو رالی کور ډوډۍ خوري ډوډۍ خوړلې ده مېرمنې په دا خوراک کې د نشې دوا وراچولې د پنجشنبه په ورځ راکښېنستلې دي چې راکښېنستلې دي بالا کالي مالې دغه کړې دي ول چیرې زیاده د خیره سره ول خو نن دوشنبه ده واده ته ځمه ول هغه کینسل سو نن د پنجشنبه په ورځ دا دي ته راکښېنستلې که چې بیا د واده ده ویلې و بیا هم داسې د واده کونج په بله دنیا کې راکښېنې یعنی ګوره ګوره خاکسار صاحب دا خبرې خوستا خبرې خوستا خو ګوره دا خبرې ما کوه ولې دی بخښه غواړم خدای دې وبښنه اوس څه سړی درته وایي اوس خو دې وویل نو بلې بلې دوستانو بس په خپلو کورنۍ سره په ډېره مینه باندې خپل اختر تیر کوي او د اختر میلې په مټران مزغلې په داسې میله ځایین ته چې ځي کوم میله ځایین ته چې ځي هلته د کثافات بې ځایه مه غورځوئ چې هر شی وخوري هغه د سره ټول کړي په مټرانو کې د سره یو څه یو ځای کثافتدانۍ تېر واچوئ نو زموږ د خپرونې د پای شېبې هم دي نو په همدا ځای به د خیره سره داد محمد کاکو همدارنګه خاکسار صاحب او زه ستاسو ټول څخه اجازه اخلم سبا د اختر درېمه ده بیا به هم یو ښکلی پروګرام ولرو او مېلمانه به مختلف را سره نو د خدای په امان تر سبا پرې ښې چارې ښه خوشحاله اختر ولرئ اختر مو بیا هم مبارک مبارک
مبارک. مبارک اختر مو مبارک.